1989 کال د سپټمبر 28مه کابل د یوې ناڅرګندې راتلونکې پر پوله ولاړ و. هغه ښار چې کلونه د جګړې او بې ثباتۍ شاهد و اوس د یوې نوې سیاسي څپې تر سیوري لاندې ونیول شو. په همدې فضا کې طالبان پلازمینې کابل ته داخل شول. کوڅې په خاموشۍ کې ډوبې شوې. په همدې ورځ ډاکټر نجیب الله چې نږدې 4.5 کاله یې د ملګرو ملتونو په دفتر کې د پناه ژوند کوو خو اوس پکې د خپل ژوند وروستی سلګۍ وایي. هغه ځای چې باید د امن کور وای خو ناامني یې تر دروازو را رسیږي. وسلوال د ملګرو ملتونو دفتر ته داخليږي. نجیب الله او د هغه ورور شاپور احمدزی له هغه ځای راویستل کیږي او وژل کیږي. وروسته د دواړو مړي ارګ ته په 2 کیلومترۍ کې په آریانا چوک کې په دار ځړوي. ډاکټر نجیب الله چاو څنګه وژل شو؟ د سپټمبر په 28مه شپه په ارګ کې د آیسای مشرانو له هغه څه غوښتنې کولې. د ډاکټر نجیب الله د قتل په صحنه کې د آیسای د مشرانو بغیر نور څوک موجود و او ولې ارګ ته لومړی نجیب او 15 ساعته وروسته بیا د هغه ورور بیول کیږي او ولې دواړه یو ځای نه بیول کیږي؟ دا او دې ته ورته نورې پوښتنې په همدې ویډیو کې ځواب شوي دي. دا ویډیو د هر اړخیزې څېړنې په پایله کې جوړه شوې ده. د دې ویډیو تاریخي معلومات له بېلابېلو معتبرو تاریخي سرچینو او مستندو لیکنو راټول شوي او تر ډیره هڅه شوې چې د حقایقو او عیني او ژوندیو شواهدو پر بنسټ وړاندې شي. د یادونې ده چې دا ویډیو د هیڅ سیاسي لوري په ملاتړ یا مخالفت نه ده جوړه شوې بلکې یوازې د ځوان نسل د پوهاوي لپاره ترتیب شوې ترڅو د افغانستان له تیر تاریخه باخبره شي. څو کاله مخکې په یوه ټلویزیوني خپرونه کې ویان د طالبانو یوه پخواني قومندان ته د ډاکټر نجیب الله عکس ښیي او ترې پوښتنه کوي چې نجیب څنګه سړی و او ولې مو وواژه؟ دکتر نجیب یک شخص وطن دوست. جدی جناب؟ یک شخص وطن دوست. پس چرا دار رسیدید؟ ما دار نزدیم. طالبا دکتر نجیب نکشتن. یک چیز خوب بگویی. مجبور. به نظر ما یکی از خونخوارترین مردهای تاریخ افغانستان. د ډاکټر نجیب الله د قتل په اړه بېلابېل نظریات موجود دي. د ډاکټر نجیب الله مرستیال محمد اسحاق توخی او ځینې نور د هغه وژل کېدل د پاکستان استخباراتو آیسای کار بولي او وایي د نجیب د وژلو لپاره یې طالبان وسیله وګرځول. د دې ترڅنګ د ډاکټر نجیب الله لور هیله نجیب او میرمن یې فاطمه نجیب بار په خپلو مرکو کې د ډاکټر نجیب الله د وژنې تور په طالبانو پورې کړی چې د هغه وینې ته تږي او ویې واشه. د نجیب الله د قتل په اړه څو کتابونه هم لیکل شوي دي چې ډیری یې پر اټکلونو او ګمانونو ولاړ دي. یو له هغو رازهای خوابیده کتاب دی چې افغان لیکوال رزاق مامون لیکلی چې تر ډیره پر اټکلونو او ادعاو ولاړ دی. مامون په دې کتاب کې یو د زړګي خواخوږي په نوم کس او بل د ډاکټر نجیب الله د وخت دفاع وزیر شاهنواز تڼۍ د هغه د وژلو عاملین بولي. تڼۍ تر هغه چې ژوندی هم و د دغه ادعا په اړه یې هیڅ هم ونه ویل. د ماسپښین 2 بجې د 1989 کال د سپټمبر 28مه کیسه له دې ځایه شروع کیږي چې یوه وسلواله ډله چې په کلونه یې په سر دي په کابل کې د ملګرو ملتونو دفتر ته دننه کیږي. نجیب الله ته وایي چې هغوی د دولت د امنیت وزیر صاحب یعنی قسیم فهیم لخوا رالیږل شوي دي. هغوی ډاکټر نجیب ته وایي چې له موږ سره لاړ شه موږ له کابله وځو. ډاکټر نجیب هغوی ته وایي چې زه تاسو نه پیژنم، نه پوهیږم چې تاسو څوک یاستئ او له کومه راغلي یئ، د چا استازیتوب کوئ. که تاسو قسیم فهیم یادوئ هغه باید پخپله راغلی وای او دا غوښتنه یې رانه کړې وای. امروز 2 نفر آمده بود. نن 2 کسان راغلي وو. هویت معلوم نه و. ما او توخی احمدزی او جفسر ته وویل چې راځئ موږ سره لاړ شئ. ما ورته وویل ته څوک یې؟ چیرې لاړ شم؟ وی ویل موږ د شمال کسان یو، راځئ شمال خوا لاړ شو. ما ورته وویل زه تا هیڅ نه پیژنم، هویت دې معلوم نه دی، ته څوک یې؟ زه ولې در سره لاړ شم؟ دا د ملګرو ملتونو دفتر دی، دا یو نړیوال سازمان دی، دوی زما د ساتنې ذمہوار دي، زه تاسو سره ولې لاړ شم؟ خو وروسته قسیم فهیم له بی بي سي سره په یوه مرکه کې ویل کوم کس چې نجیب الله ته ورغلی و ډاکټر جلال نومېده.
زمونږ او د ډاکټر نجیب الله ترمنځ د اړیکو مسؤل و او ډاکټر نجیب الله هم هغه ښه پیژانده. خو د ډاکټر نجیب الله مرستیال محمد اسحاق توخی چې شاوخوا 4 کاله له ډاکټر نجیب سره د ملګرو ملتونو په دفتر کې و، له BBC سره په یو مرکه کې دا خبره ردوي او وایي د قسیم فهیم لخوا چې ډاکټر نجیب ته کوم کس ولېږل شوی و هغه ډاکټر جلال نه و. یک فرد نظامی که یو وسلوال کس چې د اسلامي دولت د مشرانو لخوا هیڅ کوم رسمي لیک له ځان سره نه درلود، پیژندل کېده هم نه چې دی څوک دی. د ملګرو ملتونو دفتر ته د ننه شو، ویلي چې زه د فهیم لخوا رالېږل شوی یم. جنرال فهیم خو جنرال فهیم وایي چې دا ناپېژانده کس نه و، دا د جلال په نوم کس و. مخکې هم دی د مجاهدینو او نجیب ترمنځ منځګړی و او نجیب هغه ډیر ښه پیژانده. نه، دا یوه بې اساسه ادعا ده. موږ هغه هیڅ ونه پیژانده. ډاکټر نجیب هم هغه ونه پیژانده چې څوک دی. ډاکټر نجیب ته خبر رسیدلی و چې مجاهدینو د مازدیګر له 5 بجو مخکې کابل پرې کوي او طالبان سروبي ته رسیدلي او د کابل په خوا را روان دي. ما طالبان کم جنگ نست از د سپټمبر په 28مه د شپې 12 بجې طالبان کابل ته ننوځي. محمد اسحاق توخی چې 14 کاله د ډاکټر نجیب الله مرستیال و او 4 کاله د ملګرو ملتونو په دفتر کې هم د هغه ملګری و، په خپل بهرنۍ لاسوهنې او د افغانستان جمهوریت د ړنګېدنې ناورین نومي کتاب کې په 328 329 او 330 مخونو کې لیکلي دي چې د 1999 کال د سپټمبر په 28مه د شپې 1 بجه یوه ډله وسلوال د طالب په نوم په زوره د ملګرو ملتونو ودانۍ ته راغلل او هغه تعمیر ته ننوتل چې هلته ډاکټر نجیب الله اوسېده. تعمیر او خونې وکتلې، بیرته لاړل. توخی زیاتوي چې د نیم ساعت له تېرېدو وروسته یاد کسان یو ځل بیا چې د ملګرو ملتونو یو ساتونکی هم له ځانه سره راوستی و راغلل. هغه تعمیر ته ننوتل چې هلته ډاکټر نجیب الله و. به نام طالبا د طالب په نوم د ملګرو ملتونو دفتر ته دننه شول. ډاکټر نجیب ته یې وویل چې تاسې زموږ رهبرۍ غوښتې یاستئ چې ارګ ته لاړ شئ. ډاکټر نجیب ورته وویل چې ما د ملګرو ملتونو په دفتر کې پناه اخیستې ده، زه نه غواړم له دې ځایه ووځم. هغوی ورته وویل چې موږ ته امر شوی. دستور است به ما امر است. کیا بودن؟ دا څوک ول؟ افرادی بودن که گویا دا کسان طالبان معلومېدل، شخصي جامې یې وې، وسلې په لاس وې، راغلل او ډاکټر نجیب یې په زور د ملګرو ملتونو له دفتره بوته. با خود بیرون بود. وروسته وسلوالو نجیب محاصره کړ او په وسلو یې د حرکت کولو اشاره ورته وکړه. د ملګرو ملتونو ساتونکو ورته ویل چې لږ په تمه شئ تر څو موږ خپل مشران را خبر کړو چې دلته راشي، خو هغوی پرې غوږ ونه ګراوه. د کلاشینکوف په میل یې نجیب الله د دروازې خواته ټېل وواهه. توخی لیکي کله چې زه احمدزی یعنې د ډاکټر نجیب الله ورور شاپور احمدزی او حیات الله جعفر دروازې ته رسیدو، هغوی موږ ته ویل چې بیرته لاړ شئ او له نجیب الله سره یو ځای له ودانۍ ووتل. احمدزي ورته ویل زه غواړم له هغه سره یو ځای ولاړ شم، خو هغوی ونه منله او ویل چې تاسو ته اجازه نشته. په همدې وخت کې احمدزی د ډاکټر نجیب الله وفادار ساتونکی حیات الله جعفر ته ویل چې د هغوی موټر پسې لاړ شي. جعفر هم له دروازې ووت او موږ د موټر د حرکت غږ واورېد. توخی وایي له دې صحنې وروسته زه او احمدزی بیرته د خپل استوګنځي ودانۍ ته ستانه شو. نږدې 15 ساعته وروسته شاوخوا د سهار 6 بجې بیا زموږ د استوګنې په ودانۍ کې شور جوړ شو. ساعت 5 صبح 6 صبح د سهار 6 بجې همدغه وسلوال بیا راغلل. ورور ته یې وویل چې تاسې مو ورور نجیب غوښتي یاستئ، راځه شما بیاین با ما برین. ارګ ته د ډاکټر نجیب الله او د هغه د ورور بیول کېدل څو پوښتنې راولاړوي. اول کله چې طالبان د شپې په 1 بجه ډاکټر نجیب الله ارګ ته بیایي، دننه په ارګ کې څه ورسره پیښیږي او له نجیبه څه غوښتنه کېدې. دویم ولې ورور 15 ساعته وروسته بیول کېږي، ولې هغه له نجیب سره یو ځای نه بیول کېده. دا پوښتنې د ډاکټر نجیب الله د ګوند مرستیال خان محمد اندړ په یوه مرکه کې ځواب کړی. در قدم اول بسیار به راحت از پیششان امضاهایشان بگیرن و اطلاعهای غوښتلې په یو شمېر مهمو اسنادو د نجیب لاسلیک واخلي او د افغانستان بانک سره زر عمومي. ډاکټر نجیب مخالفت کوي، وسله په لاس ورځي او د هغوی یو تن وژني چې هغه د آزاد بیګ ورور دی. په تندي حمید ګل په پزه وهي. د آزاد بیګ د ورور د وژنې په بدل کې د نجیب ورور احمدزی پرته له دې چې ارګ ته یې بوځي، مستقیما د آریانا چوک ته یې بیایي او اعداموي یې. پشت
احمدزی جنرال احمدزی برادرشون رو میبره، اونا را مستقیما به چوک آرانا میبره، اونا را به دار میوزن بدون از که به ارگ ببرن. اندر زیاتوي چې د ډاکټر نجیب د قتل په شپه دننه پارک کې د طالبانو ځینې مشران او د هغه یو شمېر سیاسي مخالفان هم موجود ول. تعداد کمی از رهبری طالبا که هلته د طالبانو یو شمېر مشران چې نمونه یې نه دي ذکر شوي موجود ول. یو شمېر سیاسي مخالفین چې د تڼي په کودتا کې وو هغه هم ول. تنه بود، یک دو تن از اونا هم در این مجلس بودن. د 1990 په اپریل کې د اسکویر مګزین لپاره خبريال دینس جانسن د نجیب الله د وروستي ورځې له سرلیک سره ولیکل هغوی نجیب الله له خونې څخه راویست او سخت تشدد یې پرې وکړ. همدغه وسلوالو د هغه جنسي پرې کړ او بیا یې سر ته په ډزو وویشت. لومړی یې د نجیب الله مړی په کرین پورې ځوړند کړ، وروسته یې ارګ ته نږدې په یوې ستنې پورې وځړاوه. د نجیب الله د مړي سترګې پړسېدلې وې او د هغه خوله کې په زور سګرټ ایښودل شوي وو. په جیب کې یې پرې شوي بانګنوټونه هم ښکاره کېدل. ویل کېږي چې طالبانو له نجیب الله دومره کرکه درلوده چې ان د هغه جنازه یې هم ونه کړه. نجیب الله او د هغه ورور مړي وروسته د سرې میاشتې ادارې ته وسپارل شول چې هغوی بیا مړي پکتیا ته ولېږدول او هلته د احمدزیو قبیلې خلکو د هغوی مړي خاورو ته وسپارل. ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فیها. اگر یک مؤمن با قصد و عمد به قتل برسه، مرتکب ازی برای ابد در جهنم میسوزد. د دې ټولو اطلاعاتو، شواهدو، څرګندونو او تاریخي روایتونو پایله دا ښیي چې د ډاکټر نجیب الله وژنه یوازې یوه عادي سیاسي پیښه نه وه، بلکې د کورنیو اختلافاتو، بهرنیو لاسوهنو او د هغه وخت د سیاسي رقابتونو ګډه نتیجه وه. د ډاکټر نجیب الله په قتل کې د هغه سیاسي مخالفین، د پاکستان استخباراتي اداره ISI او همدارنګه د هیواد دننه ځینې اشخاص او کړیو فعال رول درلود. دا پیښه یو ځل بیا دا حقیقت روښانه کوي چې کله یو ملت د قانون، ملي تفاهم او سیاسي زغم پر ځای د زور، انتقام او بې اتفاقۍ لاره خپله کړي نو پایله یې تل غمیزه وي. بې ثباتي او اوږدمهال دردونه وي. د افغانستان تاریخ هم شاهد دی چې بهرنیو مداخلو او داخلي اختلافاتو څو ځله هیواد د بحران پر لور بیولی او قرباني یوازې او یوازې بیا عام ولس شوی دی. موږ هغه ورځ چې مبارزه شروع کړې وه په مبارزې باندې مو خپل سر مو په خپل لاس کې نیولی و. موږ وخت د خپل وچ ویلي په سر په وچ ویلي باندې د مرګ خبره لیکلې ده. او سړی یو وارې مري، شل وارې نه مري که نه، مګر که په غیرت او په ننګ او په عزت او په پت او د وطن په دفاع کې سر کېږدي او سبا د تاریخ کمای کړی وي. موږ خو د دغه تاریخ دپاره ژوند کوو، د خپل ځانونو دپاره ژوند نه کوو. هغه معنویت او هغه تاریخ د موږ دغه رژیم کمای کړی دی.